ud mushta talibanu udit talibanu sur mush pol zur ku chto mushta mristira ro mushta shei raka ba da ka mushta shei ban تاریا کرل په دې شروع کې چې زموږ بل لږ وسایل نه لرو خلق مستړي دي وسایل نه لرو شی لا نه لرو د دې کښنه کې چسب دي چې صبر ته وکړې سړی غلا ته درې ولاړې ولې چې بنسیه بشه نه جوړي نه بنډې جوړي نه کالکه جوړي نه ریحان جوړي نه جباري وسره جوړي نه انار جوړي نه بشه جوړي خپل د لاس پاره نه اندر جوړي بشه Thank you.